नबी ने फरमाया अब तेरा बाप तेरे जन्नत का सबसे बड़ा दरवाजा है, अगर तूने बाप को नाराज करके मौत पाई तो तेरे लिए जन्नत का दरवाजा खुल ना सकेगा, ये बाप का मकाम है। जबरदस्त माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम मलगुरो, जुनैद खान मा वीडियो मुकम्मल गुरे आपलार ला अल्लाह पाक पर दुनिया बने सम मकाम वर करे दे द मोर मकाम हम डियर जात सेवा दे खवर सर द प्लार मकाम हम डियर जात सेवा दे वीडियो मुकम्मल गुरे स खबर द सर डिस्कस कुम तासुल दे सैल द मोना तारिक जमीन से द कम ऑडियो बयान तासुर द शाड़ वंते बयान वर सर दी वीडियो की तासु गुरे छे उजवान दे अब खपल वॉलेट सेव छे कम दे हज कइया उमरा पे कइयो प व्हील चेयर के जान बसे रवान करे तासुल पर स्क्रीन वा निखारी जी ओ गुरे प व्हील चेयर के जान बसे रा نو یو واکیر الرایاد شواغد سره شریکوم د خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم خاتم النبیین په ټایم کې یو صحابی را غوځمو خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم ته فرمایل چې زما پلار چې کم دې ز چې کم پیسې غټم د کور د خرج نه علاوه هم زما پلار زما پیسې زما د اجازت نه بغیر اوراوي مطلب فضل خرچ ډیر زیاته کوي او زما پیسې زما د اجازت نه بغیر اوراوي حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم چې دا خبر اورید نو بل صحابی وسناست هغه لوي چې لاړ شه د دې ځوان پلار چې کم دې غل خبرو کچ راشی او دای دا کیس حل کو سټیم چې صحابي وره غو دغه غپلار لچو ویل چې دغه رنگ دستاز وی راغله دی او په د خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم په محفل کې پتا شکایت کړی دی نو هغه پلار چې وړ دل ډیر زیات خپه شو ځان سره په زړه کې داربای س شعرونه وی هغه شعرونه د الله پاک ډیر زیات خوښ شو الله پاک هغه ټایم جبرائیل علیه السلام راولې ګلو حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم ته چې کله د ځوان د پلار راورسی د کیس او دون مخ کې دنه شعرونه وره چې دا کم شعرونه ځان سره پزړه کې اووی سټیم چې دا هغه والد سی برو رسیدو حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم ولو فرمایل چې نور خبره به بعد کړو ټو نه پیلا تا چې کم زړه کې پلار کم شعرونه وی هغه شعرونه مال وای چې څنګه حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم ولو فرمایل نو دا هغه پلار چې کم دی هغه شعرونه ولا شروع کړ چې هغه د پښتو ترانسلیشن د لزدا سې کوم چې هغه مطلب دا و چې خپل بچی له په شاعرۍ کې وی چې لکه کله را ته پیدا شنو ما خپل ځان د پاره جون پرې خو ما رستا د پاره جون شروع کو ما په ځان باندې سخت تیرې کې ما شپې او ورځې په ځان یو کړې وی د ستاره د خو مستقبل در کول د پاره د ستا خو جون تیرول د پاره ما خپل زندگی په اور کا ما خپل زندگی آرام او سکون ختم کو چې زه تعالی خشته زندگی درکمه اداس شعرونو کې لکه مطلب عمدغه او دا کم چې تاسو لمو وی سټیم چې حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم دا شعرونه وریدل دغه نه هغه لاربای کې شعرونه وی او خوګ نبی چې کم دی هغه شکل دا شعرونه وریدل خاتم النبیین حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم چې دا بیان وریدو نو هغه ډیر زیات او جړل په غیر باندې دا اوخ کې راغ او هغه کم ځوان چې راغله او دا پلار شکایت کړو هغه ډیر زیات سپک کړي زیات بیزه تا کوول وی پاسه دا دستا پلار دنه معافی وغواړه دستا د پټول جون دغه رنگ او دستا د پټول جون خراب کړي د خپل جون په اور چې زله تعالی خو مستقبل د پاره او تر هغه نن په باندې شکایت کې نو داسې زموږ معاشره کې هم ډیر خلک شته چې دا مور خدمت کوي یا د پلار نه کوي یا د پلار کوي د مور نه کوي د مور او د پلار خدمت غوري او لازمی دی په انسان باندې چې کته ډیر هم سجدي وکړي ته ډیر هم خیراتونه ورکړي ته ډیر هم الله پاک له بس سجده پروت او چې مور پلار درنه خپي دستا یو عبادت هم نه قبليږي ستا یو صدقه هم نه قبليږي دستا اسم نه قبليږي که مور پلار درنه خپه دي دنیا لاړ نو په دې دنیا هم غر کې او په هغه دنیا باندې هم هر کې نو کوشش وکړي چې د مور پلار ډیر زیات انتهایی خیال وساتي دا یو شړ غونټي ویډیو و دا واقعي پکې ما لري دا شمه مې تاسو سره دا واقعي هم شریکم دا ویډیو کتر ډیر زیات مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره شریکي جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ډیر زیات مننه والسلام